अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नन मंगा प लिस्टिंग एंड शिपमेंट प्लान चिकम सीरीज स्टार्ट कले कम प्लेलिस्ट मंग स्टार्ट कले पाके मंग नन सेकंड लेक्चर रिकॉर्ड को हो पदे कि मंग द लिस्टिंग जो सुमरा कांसेप्ट दी बकम तरीका बारे मंग लिस्ट जोड़ो द लिस्टिंग सुमरा किस्मने दी द शांत शिपमेंट प्लान और पदे के चरता जमंग ना सगलती हुई शिया बिया मंग संग टिको न दे जो सुमरा कांसेप्ट दी असल के पसले सेंट्रल के मंग प शिपमेंट प्लान और लिस्टिंग के डेर कार को सले सेंट्रल के जमंग नोर दुमरा कार नहीं और पदे प्लेलिस्ट के बाद इंशाल्लाह मंगा ह पूरा जो सुमरा कांसेप्ट दी द लिस्टिंग और शिपमेंट प्लान पागा बाने जता सुपोकुम नो मुंग पदे के यो इंट्रोडक्शन लेक्चर रिकॉर्ड करे नन जस्ता सरा नेक्स्ट लेक्चर रिकॉर्ड कोम नता लिस्टिंग पोशु चिकला मंगा पे अमेज़न के फ्राइडे खरसवल वाड़ू संग चमंगा फिजिकली और आम बाजार के मंग दुकान के खरसवल वाड़ू नमंगा सामान दू हो चिकला मंग पे अमेज़न के या दसी पे ई-कॉमर्स वर्ल्ड या पदी ऑनलाइन दुनिया के चिकला मंगा खरसवल वाड़ू मंग बदा आगा प्रोडक्ट सरा दागी तस्वीरान बगदू दागी सरा चिकम जरूरी मालूमात दागी प्राइस ते दरशान दागी तस्वीरान दे दरशान नूर च दागी कम खसूसियाती डिस्क्रिप्शन या बुलेट पॉइंट्स या टाइटल मंग आगा वर्को चिकम कस्टमर जमंगा प्रोडक्ट अखली च आगा पा चीजों माने पोशी और जमंगा प्रोडक्ट बने आगा पैसा लव के वाखली नो दे लिस्टिंग हो दे टोल हर सता लिस्टिंग हो चगल मंग तस्वीर वर्को टाइटल वाला वर्को दरशान बुलेट पॉइंट्स वर्को डिस्क्रिप्शन वर्को दे टोल चीजों ता लिस्टिंग हो खुबिया चिकम द लिस्टिंग मंगा दो मेन किस्मों दी नो आगा मंगा नन डिस्कस को द लिस्टिंग कम दो किस्मों दी नो यो पा के मी टू लिस्टिंग दे और यो न्यू लिस्टिंग दे नो जता सु मी टू लिस्टिंग हम पोको मो न्यू लिस्टिंग हम तास पोको खो मी टू लिस्टिंग आगा लिस्टिंग दे चिपा आगे के मंगता डेर कार नहीं होगा आसान तरीके से मंगा जोड़वले शो बखपल सला सेंट्रल के मंगा आगे आसानी से लिस्ट कवले शो प्रोडक्ट मी टू लिस्ट के मंग तदाई चिमंगा आगे दपा तस्वीरान या आगे चिकम नोर रिक्वायरमेंट या आगे टाइटल लिखली या डिस्क्रिप्शन या बुलेट पॉइंट्स दे चीज़ों नमंग खलास यो तैयार लिस्ट मंग आगे सरा जान लिंक वो जता सो पदी पोकुम ची मी टू लिस्ट बता सो संग पेज नहीं बिया मंग दा हुआ ची मी टू लिस्टिंग मंग संग क्रिएट को खोजता सो अव्वल पदी माने पोकुम पे अमेज़न के ची मी टू लिस्टिंग मंग ता संग पता लगी चिकम सरा खल को मी टू कली नजलता अमेज़न तरालम ची अमेज़न तकलम तासो राशि तासो मी टू लिस्ट मालूम ची चा कम लिस्ट सरा चा मी टू कली दल तक तासो गोर दे सरा सने दे लिखल छी हो दल तक तासो दे प्रोडक्ट दलान दी गोर दलता 18 यूज एंड न्यू अपर लका अतल दलता नूर कसान दलता मौजूद दी पदी लिस्ट के दा शान दलता सलोर कसान नूर मौजूद दी नो ची कम कस लिस्ट सरा चा मी टू कली दे मतलब दा दे ची दा प्रोडक्ट ची कम दे सरा चा मी टू न कली दा यो कस जान ला खरसई और दा प्रोडक्ट चिकम दे दा नूरम अतलस कसान खरसी और दा शान दा प्रोडक्ट चिकम दे दा सलोर कसान नूर खरसी और दा शान दा प्रोडक्ट चिकम दे दाम सलोर कसान नूर खरसी नो दल त बतास देना पता लगी दे सरा उस सने दे शुई नो दा यो कस खरसी और दा चिकम लिस्ट दा शपक कसान खरसी नो दा गीबा दा पहचानी च पदे लास्ट के बाद विकेट के दागे सरा लिखल शुई यो इन सब लिखल शुई दल त संगा शपक लिखल शुई या सेक्स लिखल शुई और दा शान ता यूज एंड न्यू अपर्स बो सरा लिखल शुई दे मतलब दाल दे सरा खल को मी टू कले और लिस्ट दे तो दा सुमरा प्रोडक्ट चिता तहकारी दे तस्वीरान चिता तहकारी नो दे त लिस्ट जो फॉर एग्जांपल दा लिस्ट ओपन कोमा यो लिस्ट पर ओपन कम दा लिस्ट पर ओपन कम नो दा लिस्ट दे दा तस्वीरान दे ता लिस्टिंग दे तस्वीरान ता दे दा टाइटल दे दा बुलेट पॉइंट्स दा चीज़ों मंगा पदे प्लेलिस्ट के तफसील सरवाई हो चुता सिर्फ पोश है दा शान द लिस्ट के मंग सुमरा तस्वीरान वर कोले शु हर सा हो सिर्फ जता सो पदे पो को म चता सो मी टू लिस्टिंग पे जने च मी टू लिस्टिंग सतो इन मी टू लिस्टिंग द से लिस्टिंग तो वही च अगा तैयार जोड़ शवे लिस्ट चा जोड़ कले और पागे के मंग तने एडवर्टाइजमेंट जरूरत ही न पे के नोरा समंग से खर्च की गिनो तो मंग टाइटल लिखू न मंग दागी तस्वीरान गुरु चता बिया मंग दा हुआ च मंग तस्वीरान चता ना पे को टाइटल बुलेट पॉइंट्स दा चीजन और डिस्क्रिप्शन दा सता हुई हो सिर्फ तास पर मी टू माने जान पो के च मी टू लिस्टिंग आ तो च तैयार लिस्ट पे अमेज़न के मंग दागी सरा जान टच को उस मी टू लिस्टिंग संग क्रिएट की नो अगा मंग हुआ च मी टू लिस्ट संग जुड़ेगी और मंग बसंगा यो तैयार प्रोडक्ट चिकम दे अगा पखपल सेल सेंट्रल के शो को अगा बिया मख के मंगा संगा प्रोसेस को च मंगा अगा प्रोडक्ट खर्च को अगा मंग दे कम जना पैदा को नो दा दे मी टू लिस्ट कांसेप्ट दे मी टू लिस्ट अगा लिस्ट होई च अगा तैयार चा जोड़ करे और दागी सरा नूर खलक जान यूज की उस दा प्रोडक्ट दा लिस्ट चिकम दे मंग पता लगी च दे सरा नूर सुमरा कसान तास तमावी च तास तदल पता लगी च सुमरा कसान दी लिस्ट सरा दी सरा दी उसको तास दा प्रोडक्ट खरसवल वाली दा अतलस कसान नूर खरसई कदा तास पखपल सेल सेंट्रल के 8 के नदल तबदा 19 शी मतलब नुलस बशियो अब की बलम से वशिया कता सुदा प्रोडक्ट खरसवल वाली नो दा सलूर दी कता सु खरसवल वाली दा 15 शी मतलब दा दे दा 15 कसान खरसई नो दा शांत दा मी टू लिस्ट मंग आसानी सरा ऐड कवले शू और न्यू लिस्ट चिकम दे द लिस्टिंग दो किस्म दी और न्यू लिस्ट जैसे लिस्ट ची पागे की बामुंगा यो नवे लिस्ट जोड़ो दा न्यू लिस्ट मतलब दादी जो दिस प्रोडक्ट पे अमेज़न के लिस्ट को च अगर मुख के चा न्यू लिस्ट के लिए अगर पारा मंगा तस्वीरान
ټایټل دا شان دغه ډسکرپشن دغه بولټ پوینټس دا چیزونه چې کوم دي دا موږ وایو چې موږ به ټایټل څنګه جوړو کوم چیزونه ته کې ګورو دا شان بولټ پوینټ به څنګه جوړو کوم خبرو ته کې ګورو دا شان ډسکرپشن به څنګه جوړو دا شان ته کم تصویران به موږ څنګه لګو په کومه طریقې سره به لګو چې په دې چیز کې زموږ نه څه غلطي وشي نو هغه لیست زموږ نشو کېږي بیا په امازون کې موږ کومې پالیسي څه خلاف ورزي وکړو نو بیا زموږ هغه لیست خلکو ته نشو کېږي چې نشو کېږي پروډکټ زموږ نه خرڅېږي څوک یې رانه اخلي نو موږ به دې چیزونو لپاره چې کوم قانون دی کوم رولز دی چې څنګه به موږ ټایټل ورکو څنګه به بولټ پوینټس دا چیزونه ورکو نو هغه باندې به بیا تاسو پوه کړم خو صرف تاسو د لیست دوه قسمونه دي یو میټو لیست دی تاسو ته ما وایي چې میټو لیست په څنګه پېژنئ او نیو لیست دی نیو لیست مطلب دا دی چې یو پروډکټ دی هغه څوک نه خرڅوي او تاسو هغه پروډکټ راوړئ او وګورئ چېرته سپلایر وګورئ چېرته یې جوړ کړئ او د هغې دپاره یو نوی لیست جوړ کړئ بیا به موږ دا ووایو چې نوی لیست به څنګه جوړو او میټو لیست به څنګه جوړو خو چې صرف تاسو به دې بیسک کنسپټ باندې پوه شئ چې موږ به نیو لیست څنګه پېژنو څنګه جوړو او دا شان د میټو چې د کوم سره کوو هغه به څنګه پېژنو کوم لیست چې چا میټو کړي هغه به موږ ته څنګه پته لګي خو تاسو به یاد ساتئ چې نوی لیست چې کوم دی په هغه کې به خواري چې نوی لیست تاسو جوړ کړئ اوس فار ایگزامپل تاسو یو څه پروډکټ هم خرڅوئ نو هغه به امازون کې هغه شانته پروډکټ نور خلک هم خرڅوي نو ډایرکټ بس تاسو نه خرڅېږي په هغه کې به نور هم داسې ډېر زیات خلک چې هغه به خرڅوي نو ستاسو پروډکټ چې کوم دی هغه به په سرچ کې دونه په ټاپ باندې نه راځي نو بیا به موږ دا ووایو چې څنګه په ټاپ راځي د هغې دپاره به موږ اډورټایزمنټ کوو د نوې لیست باندې به پوره خرچه موږ کوو د هغې دپاره پوره تکلیف کوو په هغې کې به روزانه کار کوو چې هغه ټاپ ته ورو راشي د هغې سکور ښه شي او زموږ نه هغه پروډکټ خلک واخلي چې زموږ پروډکټ ډېر په باټم کې پروت وي لاندې پروت وي نو هغه به چاته نه ښکاري د دې داسې مثال دی چې زموږ په بازار کې به داسې ځای کې دوکان چې زموږ دوکان چاته پته نه وي نو زموږ نه به کسټمر څه پروډکټ واخلي نو دا شان دا لیست چې کوم دی د دې مثال دا شان دوکان دی چې دا څومره ښکاري په واضح ځای کې یو خلکو ته ښکاري نو زموږ هغه پروډکټ په اسانۍ سره خرڅېږي موږ له به کسټمر په اسانۍ سره راځي ګاهک به په اسانۍ سره راځي چې زموږ نه څه پروډکټ واخلي ځکه زموږ پروډکټ به هغه ته ښکاري نو دغه شان ته دا امازون کې هم دی چې موږ کوم لیست جوړو چې هغه په داسې طریقې سره موږ جوړ کړی چې خلکو ته په اسانۍ سره ښکاري نو تاسو په میټو لیست او نیو لیسټنګ په کنسپټ باندې پوه شئ دوه قسمه لیسټنګ دی بیا به موږ دا وایو مخکې چې موږ به لیست څنګه کریټ کوو بیا به هغه شپمنټ پلان د هغې دپاره څنګه کریټ کوو نو تاسو ته څومره په شپمنټ پلان کې کوم ریکوایرمنټ دي دا شانته په لیسټنګ کې کوم ریکوایرمنټ دي موږ به د هغې دپاره څنګه لیبل پرنټ کوو څنګه د هغې چې کوم موږ امازون ته سینډ کوو د کوم ایډرس نه سینډ کوو په څه طریقې سره به هغه ځي امازون ته په څومره ټایم کې به ځي نو دا څومره کنسپټ چې دا به موږ وایو خو نن صرف ما به دې پوه کولی تاسو چې د لیسټنګ دوه قسمونه دي یو میټو لیسټنګ دی یو نیو لیسټنګ دی چې تاسو به دې پوه شئ بیا به موږ دا ووایو چې میټو لیسټنګ به موږ څنګه کریټ کوو په هغه کې به اف بی آی څنګه کریټ کوو اف بی ایم به څنګه کریټ کوو دغه شان ته چې کوم بزنس ماډل کې کوم لیسټنګ لګي هغه به موږ څنګه کریټ کوو او دا شان بیا نیو لیسټ موږ په کوم بزنس ماډل کې کریټ کوو او هغه لپاره کوم ریکوایرمنټ دي او هغه به موږ څنګه کوو نو تاسو ته دا کنسپټ چې کوم دی دا صرف پته ولګي چې د لیسټنګ دوه قسمونو او هغې به بیا مخکې چې کوم پروسس کېږي هغه به موږ سټپ وایز وایو انشاءالله تاسو ته به په اسانۍ سره زه کوشش کوم چې تاسو په اسانۍ سره په هغه باندې پوهه کړم خو تاسو به چې کوم سلایډز ما دلته لیکلي تاسو ته په وړ کې تاسو سره ما کوم سلایډز ولیکل د هغې نه تاسو ځان سره سکرین شاټ وباسئ چې هغه تاسو سیو کوئ موږ به سټپ وایز ځو رو به ځو چې اول تاسو دا کنسپټ جوړ شي چې میټو لیسټنګ کې موږ ته څه پکاري دغه شان موږ ته په نیو لیست کې څه پکاري نو زه به تاسو ته په ترتیب باندې د یو سلایډ جوړوم بیا به تاسو د هغې نه سکرین شاټ وباسئ دا به ځان سره په نوټ بک کاپۍ کې نوټ کوئ د ځان سره او دا به لیکئ بیا چې په دې کې کوم سوال تاسو کوم کوېسچن نو زه کوشش کوم چې هغه سره په ټیک ټاک کې شیر کوم او یا چې دلته تاسو کوم کمنټ کوئ چې هغې نه کوم سوالات زما سره راځي یا به سره په نیکسټ ویډیو کې هغه شیر کوم او یا به سره په ټیک ټاک کې په هغه باندې ویډیو کوم چې تاسو ته د هغې نه فایده کېږي او تاسو کوم سوال چې هغه ټایم سره کلیر کېږي نو دا د لیسټنګ کنسپټ دی او دا شان ته دا پلی لیست چې کوم دی په دې کې به موږ صرف د شپمنټ پلان خبر کوو شپمنټ پلان دا دی چې موږ په امازون کې څه خرڅوو هغه به د کوم ځای نه راځي امازون ته په څه طریقه به راځي او څومره ټایم کې به امازون ته رارسي او دغه شان ته لیسټنګ مطلب دا دی چې موږ کوم پروډکټ خرڅوو هغه په سیل سنټرل کې موږ څنګه اپلوډ کوو چې مخکې هغه خلکو ته شو شي او خلک زموږ نه هغه پروډکټ واخلي نو انشاءالله چې په دې کې څومره کنسپټ دی هغه به موږ سټپ وایز وایو او تاسو ته به ښه پوره د هغې نه فایده کېږي او دا کنټینټ چې کوم دی تاسو د خپل ملګرو سره شیر کوئ چې کوم کسان داسې چې هغه د کورس وس نه کوي کورس نشي اخیستی نو دا ویډیو څه تاسو شیر کوئ چې د هغې نه د پوره هیلپ د دوی کېږي او دا شان ته موږ سټپ وایز روان یو چې څومره پلی لیست هغه تاسو ته پته پلی لیست به تاسو فالو کوئ چې کله تاسو چینل اوپن کړئ تاسو پلی لیست کولاوئ دلته چې راشئ پلی لیست نو فلحال دا پلی لیست موږ اپلوډ کړي دي تاسو به اول دا وګورئ بیا دا شان ته او په دې کې بیا په ټایم سره یو نیم لیکچر پاتې هغه راځي نو هغه هم تاسو فالو کوئ اوس زموږ دا لیسټنګ اینډ شپمنټ پلان پلی لیست روان دی نو تاسو د دې نه ښه پوره فایده اخلئ او بیا چې څومره د امازون نور ټاپکس پاتې دي موږ به هغه ښه په تفصیل سره ایکسپلین کوو